کور کمانڈر پیخور لیفٹن جنرل حسن ازرایا د نوی جوړ شوی 520 فرنٹیئر کور ٹیچنگ ہسپتال شاکس دوره کړی دا او د جدید ټکنالوژي د نړیوال معیار انفراستراکچر او مسلکی عملی ستاینه کړی. آی جی ایف سی ناد میجر جنرل نور ولی خان تحصیل باڑا کې د اٹری فار فیوچر د شجرکاری مهم پرانسته کړی دا. فرنٹیئر کور نارتھ چترال دیر باجوڑ مومند خیبر او رگزی او د سواد ضلعو کې 3000 ونی نالی کړی دي. د شجرکاری نړیوالې ورځ په مناسبت سره سیکورټی فورسز لخوا د تیرا وادی پاینده چینا مهربان کلی او ګوګران سیمو کې طالب علمان او مقامی خلکو مرستا یو شمیر میوادار بوټی نال کړی دي. سیکټر کمانډر ڈی آئی خان د پاکستان اوورسیز امپلایمنٹ پروموټر ایسوسیشن نائب صدر او د پاک ٹیک سی او سره ملاقات کې د ڈی آئی خان هنر لرونکو مزدوران ته د روزګار مواقع برابرولو په اړه خبرې اترې کړې دي. په تحصیل میرعلی کې اسسټنټ کمشنر میرعلی ای پی آئی او مدیخیل قبیلو مشرانو جرګه کې د ایس این جی پی ایل پروانو پرمختیایي پروژو او سیمه کې د ګیس پایپ لاینونو لګولو کې د هر قسمه تعاون باور ورکړی دی. د کرم زیړان علی زیارت، ملک خیلو علی زیارت، شبلان علی زیارت په بېلابېلو سیمو کې د نوروز جشن نمانځلی شوی دی.